اردوونکو دا د FM 93 ریډیو دلبر غږ دی او زه خالد منصور یم. پروګرام نیوز راوند اپ دی. په پروګرام کې راسره نو کله بشانت الف خان شرپه هم موجود دی. الف خان پروګرام کې تر کله یم. ډیره زیاته مننه. تا ته هم سلامونه او سونه اوریدونکو کتونکو چې دي نه غوي ته هم سلامونه. ډیره زیاته مننه الف خان. پروګرام به شروع کوو. دغه نچیره یو طرف ته عمران خان صاحب وایي چې کومه سره حکومت مذاکرات نه کوي او زمونږ صرف دوه مطالبات دي. یو مطالبه د هغوی دا ده چې یاره بېګناه څومره خلک قید دي نو هغه دې رها کړی شي، او دویمه د هغوی مطالبه دا ده چې یاره جوډیشل کمیشن قیام دې وشي، د 9 مۍ او د 26 مۍ چې کوم واقعیات دي نو د دې تحقیقات دې وشي. که چېرې دا زما دا دوه مطالبات نه منل کېږي نو بیا به زه لګیا کېږم او څومره چې ورسیز دي په مسافر دي په بهر دنیا کې زمونږ پاکستانیان دي هغوی ته به زه دا اپیل کوم چې یاره تاسو پاکستان ته ډالر مه رالیږئ، تاسو دلته کې پیسې مه رالیږئ. نو دغه د هغوی دا دوه مطالبات دي او دغه دوه خبرې دا خبرې علیما خان بیبي کړې دي. الف خان موږ دې صورتحال ته وګورو چې په دې صورتحال باندې عمران خان صاحب وایي چې ما سره دا خبره وکړي ګینې بیا به دا خبره زما داسې وي. نو که دا بېګناه چې کوم خلک دي نو یو خو په دې کې صرف د پی ټي آی د احتجاج والا بېګناه خلک دي او که نه لکه دلته په نوخار 400 پېښور سنټرل جیل کې یا په ډېر اسماعیل خان کې نور داسې چې کوم بېګناه قیدیان دي په چا باندې هسې دعوې شوي دي د پولیس ته نو دغه بېګناه قیدیان به عموم په دې کې شامل وي. خو د حکومت ته طرف نه دغه نشته دی. حکومت ورته یو خپه اخیره چیرې عمران خان صاحب دې په خپله باندې ووایي چې او زه مذاکرات کوم. د دې عمران خان صاحب د وینا ستا په خیال دوی ولې دغه ته خبر وړي چې عمران خان صاحب دې په خپله ووایي؟ ګوره خالد منصور د عمران خان خبرو کې تضادات دي. په یو خبره ټینګ نه دی او هغه ته د یوټرن بادشاه وایي. همیشه چې کوم دی هغه یوټرن اغوستی دي. خو بله خبرو کو نه دي نه مخکې څو مطالباتو زمونږ منډیټ چوري شوی دی. عمران خان رخایي ده او بل چې کم دنو دا کم کسان گرفتار شوي دي په 9 مۍ کې دا درې مطالبې 26 باندې په 24 25 26 باندې وړوي. په 24 25 26 باندې چې کم مشران تلو هغوی زلالت روړو. دلته کې پښتونخوا کې زمونږ نه خلته کې ماشینرو ګاډي ور سپاتې شو، نور کسان په کلتا کې گرفتار شو. او د دې نه مخکې چې دوی دا کم مشران او دوی کوم خبرې کړې وي نو هغوی غیر مشروطه هیڅ قسمه شرط مې نشته دی. حکومت په پیو هغه ورته چې تاسو څوک یې، تاسو حیثیت سره زه تاسو سره خبرې وکړم نو تاسو خبره څوک مني. نو اوس پکې چې دا کوم خبر راغلی دا چونکې دا غوی د ټویټ نه یا خور سره خبرې کوي کنه خور خبرې وروړي دي. اوس چې دا دوه مطالبې وروړي نو جوډیشل انکوایري یا په 9 مۍ یا په 26 مۍ باندې لاول سی سی ټي وي فوټیج خبره کوله هغه ورته وروړو. نو هغه سی سی ټي وي فوټیج چې کوم دی اوس هغه هم د زره په قابل قبول نه دی. زه خیرانه مچې زما بل یو خبره زویم کې دي شي چې دا حکومت بار په دې خبره باندې زور وروړي چې عمران خان صاحب دې په خپل باندې دا خبر وکړي چې دغه دی یو دلته کې مسله لکه زه مذاکرات کوم. نو د دې نه خو به د حکومت دا دغه نه وي چې عمران خان صاحب انارو غواړي او په خپله باندې غواړي. لکه کوس عمران خان صاحب سبا روز هغه دا خبر وکړي چې ما خو دا نه دی ویلې، دا خو به دوی سره په خپله باندې خبره کړي نو په هغه بیا څوک شته دا خبرې خو روانې د مل دښمني نه د ما ترې یاره یو پوی کس و چې دا کومه د خیرخواهۍ د غیر سګالۍ یا د پښتونخوا کې د دوی حکومت د دې د بهترۍ د پاره چې کوم دی نو دوی دا کم اقدام اوچتوي خو صرف د خپلو مفادو لپاره د خپلو رخایۍ دپاره ورسیزو ته وایي چې پیسې نه رالیږم. دا خبره بیا د هغې نه پس چې کوم دی نو د پراډکټس نه به زه بایکاټ کوم. دلته کې چې کوم دی نو په بانکونو کې چې کوم دی نو پیسې به زه نه ږدم او یوټیلیټي بیلونه به زه نه داخلوم. اوس دا د دوی خبرې دي که نه. زه خبره کوم په کار ده چې دې وخت کې په ډیچې کې د ټولو نه زیات کورونه چې کوم دی نو پی ټي آی والا د خلکو دي. صحیح ده. په بانکونو کې چې کوم دی نو د دوی پیسې پرتې دي، رودې باسي دلته کورونه خرڅ کړي د دې ځای نه دی بیا ځي. دا مل دښمني ده خالد منصوره. خو دې کې دا کارکنان دی موري دا خلک هم دی وري دا ټوله سي خبره کوم چې ته لکه د کمې نه دا خبره کې چې ته دا خبره کې چې بس پیسې مه رالیږه. ښه بیا دا کوم مسافر چې تلي دا د مجبورۍ نه تلي دي، د دې خپلو بچو نه دا بار شپه کول دا ډېر ګران کار دی. هغه والدین چې کم دي هغه سپینګری شوي دي، بوډاګان شوي دي، هغوی بچې لېږلي دي، دا ویزه یې په قرضو کړې ده او ته به هلته کې ځي نو هلته کې بیا په دیرو کې داسې ماړه خلک بیا شته چې به هغه دي چې یاره یو میاشت 2 میاشتې خیر دی نخرې دې باندې تېره شي که نه دا لوږې دې مړ شي که نه پیسې مه لېږه. نو دلته کې چې کم کارکنانو ستا په جیلونو کې دي
دوی د 139 کسانو لیست دغه کړی ماته به 400 کې وي چې کم کس لاپته کس ماته تر اوسه رانغی په دې ځای کې لاپته کس تر اوسه رانغی چې دغه په جیل کې دی او د جیل نه بغیر چې کوم دی دغه پته نه لګي نو د دروغو د نیوز د فیک نیوز چې دومره 200 مړه شوي دي 1200 مړه شوي دي 800 مړه شوي دي نن دی داسې یو دغه کې کنه چې دلته کې هغه لاپته دی د په جیل کې نشته کوم خبر کوي لکه دغه متعلقه د جوډیشل کمیشن متعلق نو دا ستا ولا خبره مونږ واخلو او دوی دغه سی وی جوډیشل کمیشن ته په حکومت کې ته په دې سي اعتراض کی دي شي لکه سما وره کنه حکومت ته لکه جوډیشل کمیشن جوړ کی پاره کې چې دا کوم خبره د دوی کوم مطالبات دي او دا مطالبات فیک وي یا دا خبره غلطي وي نو نقصان خو به دوی ته وي کنه ګوره حکومت یوې خبرې نه انکار نه کوي پرون په اسمبلی کې چې تاټ کم تقریر وکړو وی زمونږ ګوره عمران خان چې کله د کنټینر نه راپریوته نو نواز شریف په لړومبي ارڅ خپل جلسې ملتوي کړي اول ته کې لاړه دغه تاسو لا بیا چې کله هغه وزیر اعظم شو نو بنیګاله ته لاړه د سره کېناسته چیرې د عمل سمی طرف ته بوزو نو هغه زمون کمزوري دغه کړه دلته چې څومره ځی کنه نیولا سړی چې کم دین هغه ته پخپو پریوته او سړی چې کم دین کمزوري شوی دی غرور تکبر کبرجنی خبره کوم کنه دا مو سره ومني خو دا یقین به څوک ورکوي دا باور به څوک ورکوي چې دا جوډیشل کمپلیکس هم جوړ شي بیا هم په ثابتېږي دا د رخایي چې کوم ده نو هغه د قانون نه بلاتر چې کوم دی دا کوم خبره ده چې ترې سرکاري ودانو ته نقصان راسي ته چې کوم دی نو په ډي چوک کې یو یلغر دغه کې ترې په دې سوچ باندې چې زه به ATM ماشینونه لوټ کوم او زه به چې کوم دی نو بانکونه لوټ کوم او زه به چې کوم دی ته سوځوم ولته به ودانو ته گاډو ته به ورونه لګوم فرنجر باندې به ډز کوم دغه ټول سره یو طرف ته کو یو شبیل په دې باندې خبرو کو چیرې آیا زمونږ د ملک چې نو دا د دې خبرو متحمل دي کیدی شي کني شي کیدی ګوره د ترهګر خلاف شل کالو زیاتو شو چې مونږ په جنگ کیو یو طرف ته مونږ لکه د ترهګر خلاف په جنگ کې مونږ مختلف زمونږ سکیورټي فورسز هغه کې په جنگ باندې زمونږ عام اولس پاره کې په زمونږ استادان پاره کې شهیدان شو زمونږ سټوډنټان په دې جنگ کې شهیدان شو زمونږ ډاکټران په دې جنگ کې شهیدان شو زمونږ وکیلان په دې جنگ کې شهیدان شو هغه خلک په دې کې پولیو ورکرز په دې کې شهیدان شو هغه خلک په دې کې شهیدان شو چې هغه د ډست ټوپک دغه سيزونو سره د سره واسطه نه ده هغه په دې کې شهیدان شو د دې سیاسي عدم استحکام د وجه زمونږ معیشت ته څومره نقصان ورسېده چې ګوره دا زمونږ د 200 نه د وړو ترولره 3000 روپو ته لاړه زمونږ د 100 روپو کیلو غوړی لاړ 500 روپو کیلو ته ورسېده دغه زمونږ د 100 روپو چې دغه 1200 روپو ته ورسېده د بجلی قیمت چې ورته واره په اسمان ته روان دي ګوره کدی د IPP سره معاهده شوی نو IPP سره خو د معاهده سره نن پرون کې نه شوی کنه دا خو سره د 100 کالو راسي شوی دي نو په هغه وخت کې ولې د بجلی د قیمتونو دونه برنتله ولې د ارس دونه اسمان ته نه رسید خو صرف د سیاسي عدم استحکام د وجه آیا پاکستان صرف دا आवाज کړو چې مونږه IMF چې د IMF خلاف مونږه زو دا زمونږه اخیری قسط نو شریف صاحب چې مونږه به IMF لبیان زو نو د دې خبرو په ترڅ کې مونږه سره بیا دا ظلم شو چې زمونږه معیشت تباہ برباد شو زمونږه سیاسي د استحکام د حد تر رسید خو هغه کردارونه تر دې دمه واضح نه شو چې دا ولسولې په دې خبره باندې پوي نه کړی شو ولسولې په دې دلته دا خبره ولې دومره ګونجي ده ته دا دی چې دا ټول چې دا د عمران خان صاحب د لاس دي عمران خان صاحب را پاسه هغه چې نه دا د نورو خلکو د لاس دي نو خلک ولې کنفیوز دي کوي تاسو خلک ولې په دې خبره باندې یو سکه خلک ولې تاسو په دې خبره باندې نه کلیر کوي تاسو ولې خلک په دې خبره باندې نه پوهوي چیرې دا غلطي چې دي دا د چا دي سیاسي عدم استحکام چې کوم دلته کې موجوده وخت کې دي نو د سیاسي عدم استحکام ذمہوار څوک دي آیا د سیاسي د استحکام خلک چې ذمہوار چي دي ناغه نور خلک دي کوم سیاسي خلک ذمہوار دي کنه په کار نه دي چې دوی په یو ځای باندې کینو دوی په یو ځای باندې خپل خبره کلیر کی او قام د پارسل د پیدې خبرو کی زه صرف دا تاسو کوم چې په دې دومره سیاسي مشرانو کې کم سړی را پاسېدل عملی د قام د پاره عمران خان صاحب د ماته خپل یو کارو خي چې راغه د قام د پاره دا کار کړی دی د قام د خوشاله دغه د پاره کړی په خپل چې په دور اقتدار کې وو دغه خلاف کله احتجاج کې د جلوس کې د جلسه کې ناغه به بیا خلکو ته وی چې ګور د حکومت ته په دې نقصان نه رسي په دې نقصان تاسو ته رسي اوس چې کله هغه لګي شو په اپوزیشن کې شو نو څنګه دغه چلونه شروع کړي نو زم چې د خلک ولې په دې خبره نه پويږي اوس دا خو د خلکو کار دی کنه مونږ پیو په 2018 تا ذکر وکړو په او یا 30 روپیا باندې لیټر تیلو صحیح د 78 کې په 1200 باندې بوره وړوا همدغه خبره و 800 باندې بوره وړوا
نواز شریف دغه وی چې موږ به دغه کنټرول به ماتو یو به نور موږ ته د خیر ضرورت نشته دی موږ قرضه کوو راغلی پې سیب بجلی سیب پې رالو هر څه له تاړ شو آی پی پیس خبر راله چې څنګه په عمران خان صاحب لاس ورچو نو وی خبر ولا راغی چې جی غټول پی ټی آی والا کسان دي په هغه ځای کې پیلته کې بریک ونیوه د هغې نه پس چې کم دینو را روان دي خو تا ته بیا پته وي نو بلدیاتي انتخاباتو شو په بلدیاتي انتخاباتو کې خلکو چې کم دینو ترماس نښه اخسته بیټ نښه به چا نه اخسته د بیټ د نښې نه به یېرېدل دلته کې په دې تحصیل کې 78,000 روټ چې کم دینو تحصیل ناظم واغسته ولې واغسته چې دا د هغوی غلطې پالیسۍ او دا خلکو ومنله چې د دوی په حکومت نه پیږي نه د حکومت نه خبر دی او ملک چې کم دی نو د تباهۍ طرف ته هر وخت به چې ډیپالټ کېږي به او سریلنکا به ترې جوړېږي او ګراني چې کومه ده انتخاب ته ورسېدله رالو پی ډي ایم راغی خلک دا خبر هم کې چېرې دا یو کال به پرېښو که نه بلکل دا یو کال به پرېښو یو کال کې بیا چا نوم نشان هم نه اخسته خو دغه یو کال مخکې چې ده نه د حکومت واغستی شو دلته کې چې نن پیس حمید دا کوټ مارشل دی هغه باندې چې کم دی نو دا د بخر ملکونو د جاسوسۍ او د عمران خان دپاره چې کم کار کو نن پې دغه ثابتېږي پر جرم پې عاید شو کیس ډېر په تیزۍ سره روان دی نو خو ته دې ته وګورې نو دې دپاره چې کم دی نو بیا حکومت ریاست ادارو چې کم دی چېرې دا ملک خو زمونږ اټمي اساسي چې کم دی هغه محفوظې نه دي خبرې روان دي لکه زه به تا ته نن ذکر وکړم چې دا د کوم ځای پیداوار دی او چا له په دې ملک کار کوي یو خوا به چې کوم دی نو سای پر خوده صحیح ده بل خوا به وي چې د امریکې د غلامۍ نه د کومه حقیقي غلامي او دا چې چل دی هغه چل دی دا خبره به کوله هلته کې چې کوم دی نو 46 ولا سنیټران چې کوم دی نو قرارداد وړاندې کوي په کینیډا کې ولا یهودیان چې کم دنو هغه دا کوي اوس یو ګرنیل له خو جرنیل له خو ګرنیټ دی دا رجټ ګرنیل چې کم دی کنه خمجنس پرست دله بشری ورکړې شوله او پی ټی آی پی خوشحالي دغه کړله د پاکستانی چینل او د میډیا دا کار دی چې داسې خلکو اصلیت بیا خلکو ته وښیي هغوی یوټیوب چې کوم دی په دې باندې یو دغه وکړو یو پوسټ وکړو چې دا خمجنس پرست دی دا مشیر چې کم جوړ شو د دې نه مخکې د جرمني سفیر پاتې شو هلته کې چې کم دی دا دغه خو د ټرمپ چې پاکستان کې به عمران خان ته ټرمپ وي او هغه ټرمپ او دا ټرمپ دا وی د دواړه ټرمپونه دي ځکه چې دوی دا کردارونه به داسې و چې خلک به خیران و د دې ځای خلک ول دغه مثال ورکړه نن هغه مشیر شو هغه چې کم دی نو وایي چې یاره عمران خان دې رخا شي دلته جیو دغه وکړو ورشه د جیو د چینل چې کم دغه لونډې لپاړې نښتې دي او دا ولې وکړو دا د یهودي پسې ولې خبرې وکړو دته دا خمجنس پرست ولې وویل هلکه هغه دې نو ورته وویل که نه خو ښه ټیک ټاک خبرې ورکړه سوچ وکړه نه لکه ته په دې باندې څه ویې لکه چې داسې اقتصادات راځي او زما په ملک چې کوم دی امریکا ګوتې وایي زما په ملک هغوی له لارې ورکوي نو لکه زه تا ته همدغه خبره کوم چې مونږ خلک هم په یو دوه کې حیران کړي وو چې د چو منو څو منو عمران خان صاحب وایي چې زه هم د امریکې د غلامۍ نه خلاصوم دلته کې ته وایې چې یاره شپېته یو ځل سینیټران لګي شو د هغه دپاره خط ولیکه کانګرس والا او یو ځل بیا لګي شو د پارلیمنټ اراکین لګي شو خپل جو بایډن صدر ته وایي چې یاره ته په پاکستان باندې زور راوړه چې یاره عمران خان دې ریلیز کړی شي زه په دې پته پوه نه شوم چې لکه علیمه خان بیبي که تا د هغې هغه انټرویو کتلې وه د هغې نه یو صحافي تپوس وکړه چې تاسو یو طرف ته وایئ چې یاره مونږ حقیقي ازادي د امریکې غلامي نه منو دا کوو هغه کوو بل طرف ته تاسو د هغې نه امداد هم غواړئ هغې په جواب کې وایي چې یاره که ټرمپ صدر شو که جو بایډن صدر دی داسې زمونږ پلار خو نه دی بس د هغوی خپل ملک دی او زمونږ خپل ملک دی زمونږ خپل عیني او قانوني توګه باندې بیا کارګونان خفه شي و تا ته پته شته چې دا خبره دی ولې کړې ده په هغې ته بیا کارکنان خفه شي نو دلته هسې تکیې نه زما خبره دا کارکنان چې دي نو لکه د دوی خپل څه دا د عاشق او د معشوق خبره ده نه نظریه شته نه چې کوم دی د دې ملک ترقي شته نه د دې صوبې چې کوم دی دا خو ورشه په کوم طرف ته روانه ده څه پکې کېږي څه روان دي تر دې وخته پورې هغه د دوی شهیدان چې کوم هغې کې دلته کې 400 کې یو کس ته پیسې میلاو شولې په هغې باندې بعضې خلکو خوشحالي وکړه چې هغه خیر په هغې خبره کوو خو زه اول را سره ګوره د دې مذاکراتو دا خبره کلیر کا د مذاکرات په دې حالاتو کې لکه دا کم تضادات چې د دوی
په یو بل باندې اعتماد نشته دی په پارټۍ کې دی وخت کې د میر جعفر او میر صادق کردار هم پکې خلک ادا کوي او اکثریت چې کم دي نو اکثریت د پارټۍ کسان چې دي د ملک باندې خوږیږي هغه چې دا لاړ سره چې زبا دا خبره کیږي نو دی خو دې ورته ټوپک شپېلې نیولې دا او ته پر ریاست باندې ټوپک خودلې او ما سره مذاکرات وکړه چې دې کې نو زه به سیول نافرمانی کوم لکه تا کومه خبره ده یار خالي منصور په دې حالاتو کې نه کیږي صبح سے شام ہوئی روٹا ہوں و بیٹا ہوں صبح سے شام ہوئی روٹا ہوں و بیٹا ہوں کوئی ایسا نہیں آ کر جو منا لے مجھ کو کوئی ایسا نہیں جو آکر جو منا لے مجھ کو اخو چغه وی چې لکه راشه ما سره کینه خبر را سره او کې تاسو سره خبر نه کوي نو دا خو ګوره زیاتې نه جلار شي دا معنی دی ویلې کنه دلته خبره دا د حکومت دونه کنفیوز کړي دا خو ګوره 126 دنه چې درنه کوله دا غ ټیم نه د مذاکرات او د خبرې او د یوټرن او د ټولې خبرې روانې دي نو ته خپل سوچو کا زدا څه کار دی دا به وخت مونږ ته وخی کنه چې لکه څوک په غلطه باندې وو څوک په ټیک باندې وخت په دې نه پس پتا ته وخی نو تر اوسه تم پېنه شوي پس باندې چې دا څوک په غلطه دی څوک د مل سره زیاتې کوي نه نه زه ځان خبره نه کوم زه دغه خلکو خبره کوم دا کوم خلک چې دغه لپاره تا کنزي ما کنزي یا جیو کنزي یا بل کنزي نو د دې خلکو مونږ دا خبر لخوان د خبره مطلب او مقصد صرف دا دی ما ورکه دغه خلک وخت هم نشي دا کول دغه خبره ته دا کوم زه ته بیا وایم چې دا عاشق او د معشوق خبره دا ماړه خلک دي ګوروي چې بوجه په 15000 روپۍ شي هغه خلک چې داسې کار شو یو باچو هغه ته نجومیا یو باچو هغه ته نجومیان وی چیرې باچا سلامت په دې ملک باندې یو هوا را روانه ده او هغه هوا چې سوکواله نو هغه بلی ونی کیږي نو دا ورته وی چې خنو دا به سو وخت کی نو هغه ته چیرې دا به داسې لکه د 12 بجو نه تر 2 بجو پورې به دا هوا چلیږي په دې دوران کې به مونږ د دې هوا نه ځان محفوظ ساتونو مونږ به بچو هغه ته چې دا خو بس خبره باچا د امیرانو وزیرانو سره لاړو په یو تاخانه کې بس کېناستو ټیم ته کتل چې یاره د 12 پورې به هوا چلیږي 12 پورې چې هوا چلی د باچا واپس وروته نجومیان نمبر سره چې وروته ملک اوس ټول خلک چې دي الیونیان شوي دي چې لیونیان شوي دي چې خلکو باچاو کتل ورو څوک پر ټک په ورکړ تاج به ته وباغو چا به هغه حلقه چې هغه کما چولې هبه ته راخکله چا به ورل د کیمو کې ورکولې باچا نجومیان ته چې لکه کورم آباد شه دا څه پیغام باندې وړو لکه اوس خو زموږ څوک تمیز نه کوي چې دا باچا دی دا وزیر دی دا امیر دی دا به څنګه چلی هغه وته وی چیرې داسې کار وکړي چې اوس خو د دې خو بس باچا سلامت صرف یو حل دی باچا وته چې لکه د دې بس حل نجومیان وته چې باچا سلامت د دې مسلې اوس صرف یو حل دی چې اوس واپس هغه هوا راشي دوباره او یا دوی ټیک شي او یا مونږ هم د دوی شانتي شو نو اله به دا مسله حل کیږي نو ستا مطلب دا دی چیرې لکه د هوا چې کوم خلک والی دي نو بس یا چې مونږ هم دا هوا وایو او یا ډیره مشکله ده هوا ټیک زه ته خبره کوم مونږ د خدای د خوانو ساتي نه زه ګوره داسې زه خبره الف خان دا کومه چې دلته زمونږه بدقسمتي دا چې مونږه تحقیق نکوو هیڅ کوم په یو خبره باندې تحقیق نه کوي ګوره اسلام تا ته وی پښتو تا ته ولې د سونو منه دا یو متل دی چې په غوا ګلاس کې دا په دغه پسې منډه مو واخه سپي پسې منډه ولې دا د تحقیق خبره خو په قران کې الله په کولو وی چې تاسو له یو فاسق سړی څخه خبر راوړي نو تاسو اول دغه تحقیق کوئ پیغمبر علیه السلام ته خطاب دی چیرې لکه اسینه تاسو چاته نقصان ورسوي او دغه شاته یو غټه واقعیا ده وګوره دا سيزونه چې دي مونږ په تحقیق باندې چرته خبره نه کړې بل خلک دلته کې الف خان د خپل بوز د وجې د خپل حسد د وجې دا نه د چیر لکه زبه یو پیک خبره بده دی وجې کومه صرف ستاره خرابولو د لپاره ستاره بنیته کېدو لپاره عمران خان صاحب چې ټیک خبرې کمی دي نو هغه ټیک دي چې کومه غلطي خبرې لکه غلطي مطلب دا چې کومه پسې دوی خلک تړي پکار خدا دا چې عمران خان صاحب کله اخو بعض اوقات وي یره زه د اخبار نه خبر شوم زه د ټي وي نه خبر شوم بعض اوقات هغه وي چې نه ما ته خو څه پته نه لګي بس صحابیان وته وي څنګه چې لغه یره زه تنیم خبر نو دا داسې متضاد خبرونه خلک دلته وي تاسو صرف پاغه پورن ختی دا د پاکستان موجوده صورتحال کې د ټول نه زیات هارت ټاک دی د ټول انحصار پدې زموږ معیشت پدې باندې ولاړ دی ځکه که زه په صوبه کې خبره کوم زموږ په صوبه کې څومره بدامني ده
پرون په دوه ځینو کې اټیک شوی دی، نن دا دی بیا په سکیورټي فورسز باندې اټیک شوی دی. روزاني صاحب په روزانه بنیادونو باندې په روزاني صاحب سره سلور 15 شپږ پوجان شهیدان کیږي. سیدا پولیس چې کم دینه شهیدان کیږي. دا اوس په رستم کې چې کم دینو ډی خان کې چې کم دغه شیو بم نسب شیو سیده برید شیو، نو هغه کې سلور پوجان چې کم دینه هغه شي زخمیان شوی دي، یو پکې هغه چې کم دینو شهید شوی دی کنه. داسې په ضلع خیبر کې نن په پولیس باندې د پی ټی آی د یو مشر د طرف نه دا سټیټمنټ په د نیوز کوریډور کې چلیده چې لکه زه خپل حلقې ته نشم تللی هلته کې ترهګري ده. نو دا سیزونه چې دي ورځ ته ته په کار خدا ده چې لکه زمونږ حکومت د صوبایي حکومت په دې خبرو باندې فوکس وکړي چې راځي چې په دې خبرو باندې کینو، په دې لپاره مونږ د غوکو په شریکه باندې کینو، لکه آل پارټي کانفرنس کو س جرګو کو س مرکو کو س خبرو کو نه. دلته کې چې ډاکټر سید میر حسن صاحب چې دی هغه بیچاره دلته د ویانو قلت دی، نو اوس دا دی وفاقي حکومت مو چې د ویانې ولا ورکو صوبایي حکومت ورته پرون د ویانې 29 ماشومان مړ شو به وزیر اعلی باندې دی په یار په کار دی 29 ماشومان کنه. او دا ایمس دا خبره کوي داغي تاسو د چانو کما سل پورې چې کم دی پکې نور شهیدان شوی دي. دا د دوايانو د وجې د سره د احساس نو ته چې کوم خبره کوي یا خلک دا و چې په دې باندې ما سره د خپل صوبې غومات نن یو سړی وي چې زما گیس نشته، مال به دا وزیر اعلی زما چیف ایگزیکټیو دی خو چې بیل نشته دا وزیر اعلی ذمہوار دی، خو بدمنی ده دا وزیر اعلی ذمہوار دی، خو دلته کې ډي سی وی سی کار نه کوي دا وزیر اعلی ذمہوار دی، خو زما لارې کوسي خرابي دا وزیر اعلی ذمہوار دی. نن چې کم دي زما ناظمین اډیاله تزي اول ته خرچي کوي ول ته احتجاج کوي، خو دا وزیر اعلی زه په مسله څنګه خبرو کوم مسله او مال خلکې سوکو د بیروکراټونو سوک تاسو نه کوي دلته کې چې کم ناشتي نو دلته کې چې کم حالات خراب دي په دې صوبه کې. دلته کې چې په سوشل میډیا باندې دغه خلکو تاسو دی رجټ ګرنیل چې کوم دی هغه پسې تاسو خبرې ولې کوي لکه یهودي دی خمجنس پرست دی. په پښتو کې په ساده خبره کې چې ورته وایم چې په جرمني کې چې کوم دی الکس سره واده کړو الته هم د الکس نن چې کوم دی نو داغي ملګرتیا روانه ده یار لکه دا مونږ کم طرف ته روان یو د خپل ایمان باندې ګوتک دو خپل ایمان ځان له خرابو دومره پکې جوړ لاړ شو. نو دا ګوره لګ دغه پکار دی د خپل ملک سوچ پکار دی. موږ په دې نه یو چې عمران خان صاحب د چې کوم دی نو دې پکې پروت وي روزي به خو په دې طریقو نو دا کومه طریقه چې تاسو استعمالوي کنه چې کله سرکاري ودانې کله خبره کوم د ای پی اس واقعیا ته هم کنه د ای پی اس واقعیا په دې ماشومان په چې کومه مسخري په دغه ورځ باندې چې کومه مسخرو ما دغه وکړه ډیر افسوس راته. بلومبرګ چې د کنه ادا اغي وی چیر ترسیلات زر د پاکستان چې دینو په دې کې بهتري راغلی ده د ټول دنیا د معیشت اغي ابزر کوي کنه اغي وی چې په نومبر نه تر اوسه پورې په دې کې 34% اضافه شوې ده چې لکه مخکې به 100 روپے ونوس سلور د شتپاسه 100 روپے خلک را لیږي او دا ترسیلات زر چې دینو دا 14 ارب ډالر ته رسیدو دونه لکه په دې کې اضافه راغلی ده. نو اوس ته ماته دوه چیرې لکه یو طرف ته دا سیس په خکېدو دی ګوره عمران خان صاحب ته هغه د خوږ ځای نه معلوم دی چې دا ځای چیرل دي دا چې پاکستان د سی پیک ډېره غټه منصوبه ده بند دی کا پاکستان د چې کوم دی د چین وزیر اعظم را روان دی بند دی کا دا و چې کوم دی د بیلاروس وفد راغلو په دغه ورځ باندې رالو په اسلام آباد کې چې کوم دی الغو تلغو ګوره هغه درنه چې دله کېدله د حکومت ورته مینتونه وکړل بخپو ورته پریوته چې ګوره دې وخت کې د مل یو ډېر غټ پروجیکټ د هغه ټیم نه واله چې دې کله وزیر اعظم شو د دې جواب د مال راکې ولې سی پی کې بندو سی پی سره زمونږ د مل تاوان دی زمونږ د مل ګټه د وسره څومره خلک پکې روزګار دي لړ بلړ شو دی مومن ډیم ته په مومن ډیم کې دې څومره خلک کاریګرانو کار کوي هغه بیا خبره چې چا سره سکل نشته دی دا غي په ځای باندې بل راوسته دي خو دلته کې د روزګار مواقع ورکول دلته کې ته اتلس لکه خلک لاړل کارخانه بنديږي روستر بلې هغه 3.5 ډیمونه هغه پته نه لګي نه هغه 1 کروڑ نوکرو دا غي پته نه لګي دا په 50 لک کورونو کې ما دلته یو ایم ان اس انټرویو کړو په تیر دغه کې 2.5 کورونه می جوړ کړی دي ما هغه انټرویو بس لاړله یعنی 2.5 می جوړ کړی ته زه مغست دي ما به یاره بډ ویلډن او ډیر زبردست داري لسم کال پوره شغه ما 2.5 کې قرضې ورکې کته خلکو له ارسه ورکې نو لکه داسې زونه ال کې دي شي چې کله دلته کې د روزګار مواقع وي لکه اوس ګوره دلته کې په شرعي سود کې 2% کمی اعلان شوی دی
نو کومه دغه تو ګورو دا تقریبا 15 ځل دی چې مسلسل په شرعي سود کې کمی کیږي دا دغه شرعي سود د کمی چې دی نو دا 80% ته تقریبا چیرسي او دا د اپریل نه تر دې خوا پورې لکه په اپریل کې دا شرعي سود چې دا 22% او دغه حساب باندې دا 13% تراغلي دي نو په دې کې دا دونه کمی شوی دی د دې به عام خلکو ته به د دې پیدا راځي ګوره څومره کاروباري سېکټر چې دی په هغه باندې به بوج کم شي نو عوامو ته به بوج راشي دا نه دی چې لکه دې سره مهنګای بيخي ختم شي هغه کې لا ډېر ټایم دی خو بیا دا شي کېدی شي سرکار لګي کېږي دا په مارچ کې هغه و چې مونږ د مارچ پورې به په بجلی په قیمتونو کې به 12 روپۍ چې دي نو دا به دغه کې کمې راولو په ټیرپ کې به کمې راولو که دا سیزونه کېږي نو دې سره به زمونږ د پاکستان معیشت چې دی دا بور سره ښه شي خو د دې خبرو د لپاره ضروري سیس چې دی نو ګورې زه بیا وایم چې ماحول دی او ماحول به هله ټیک کېږي چې تاسو عمران خان صاحب چې دی دا تاسو ماینس کولی نه شئ د سیسټم نه عمران خان صاحب سره به کینی عمران خان صاحب سره به مذاکرات کوي عمران خان ناسته د خو هغې ته ماحول جوړی که نه په داسې په بدماشو باندې نه کېږي چې ته په یاره دلته کې کومه بدماشي شروع کړې ده د بدماشۍ په دغه کې ته مذاکرات غواړي او بیا چې کوم دین لکه دوس کومه خبره ده یاره خو را سره نه کینی نو دا د مل دا خزانه چې کومه دا به زه بندوم او بلا کوم به که نه د مل دا ترقي به زه در کوم دلته کې به الخان په دې صورت کې دا خبره په دې کې ده لکه اوس مثال په تور خلک دړکه به ورکوي که نه د خپل ځان دپاره دړاکې مونږ په دې ملک کې کتلي خو داسې دړاکې مونږ په لومړي ځل یار زما خو هم 40 کاله مسافت سره تیر شو دلته کې په پیپل پارټۍ باندې دی نه سخت چې په رڼا ورځ باندې بېنظیر بټو شهیده شوه خو یو واقعه راغلی وه دغه شانتې نواز شریف سره څه نه دي شوي چې کله اټک جیل ته راغی او ګرفتار شو نو داسې سخت اقدام چې کوم دی دا نه دی راغلی او چې کله په دې ملک د ترقۍ دغه راځي دا خو ډېر کولو دی وخت کې دا خبره ده چې دا د بین د لګولو لکه په ګوره تحریک لبیک د الله په دغه باندې راوتلو په هغوی باندې بین هم لګېده او په هغوی چې کوم دی نو دا په فیسبوک کې نوم هم نشي لیکلی او دوی دا څه ونه کړل او دوی د لار ورکړی کېږي نو په دغه کې چې کوم دی نو بیا به رجرډ ګرنیل چې کوم دی نو هغه یادو ولې چې هلته کې امریکا کې خو سړی ناست دی که نه نو دغه زور دی پرشر دی ګوره الف خان داسې نه ده رجرډ ګرنیل چې دی که نه هغه شو دا چې دی د دوی لکه ګوره د خلکو یو بل سره دغه دی تعلقات دي ورسره غب شپ دي ورسره دغه دي نو د هغه خو ته دا نشي کولی اوس مثال په توګه باندې د عمران خان صاحب سره د هغوی یا تعلقي یا د چا په وجه باندې هغوی یو ټویټ کړی وي بل ګوره عمران خان صاحب خو یو شخصیت خو دی که نه دغه نه علاوه مو د وزیر اعظم توب یو که د پاکستان د دې نه علاوه هغه لکه په یورپ کې ډېر وخت تېر کړی دی دغه سخرګنۍ چې د هغه د لومړنۍ سخرګنۍ هغه لکه خویل نو پیم لیده دغه نو ته هغه خو په دې خبرو خو ته انډر اسټیمیټ کولی نه شي که نه دا زه چې تا ته یم چې ګوره د هغه شخصیت داسې دی چې هغه سره به ته کینې خبره به ورسره کې خو خبره ټیک ده چېرې په دغه باندې به ستا اعتراض وي خو دا خبرې چې دا کمې روانې دي وایي چې زه ډاکوانو سره نه کېدم اخو په خوانې خبرې دي که نه په خوانې خبرې دي اوس ورسره زه کینی د هغه اوس د 2 ورځې مخکې که نه چې غیر مشروط دغه ورته اوس په کتاب پکې وویل چې یاره 2 مطالبې ورته نور هم کېښودلې زه د 2 مطالبې به مو شي خو دا ګارنټي هغوی لا نشي اخیستی اعتماد چې کله به خال شي خو د 9 مای واقعه ګوره د 9 مای په واقعه باندې خو خاموشي اختیار شوه که نه نو هر سړی به راپاسي او د ملک به غورې دغه شانتې لتاړ لا پیدا کوي الله پاک دې زموږ د عمل دغه شانتې دغه نه وساتي او په دې باندې زه فخر کوم چې زموږ د آرمي چې کومه ده د پاکستان نو هغه مضبوطه ده د هغې د مضبوطوالي په وجه باندې خالد منصوره خو موږ د شام او د لیبیا او د سریلنکا او یا د بنګلادیش ذکر کوو که نه نو هلته کې هغوی بیا ختیار وغورځو یعنې په دغه 24-25 باندې خو مضبوط والی نه و که نه ما ته بل ورځ د لیبیا خبره وکړه چې په 2010 کې دغه وشو لکه په 2010 کې لیبیا 150 میلیون ډالر چې دی دغه پارن دغه پروتو و په بهر دنیا کې دغه پیسې پرتې وي د دې نه علاوه د هلته کې د تیل ارزانو هلته کې چې بچا واده وکړه هغې ته به ماهانه پیسې ورکولې چې کوم ماشوم به پیدا شو هغه له ماهانه وظیفه ورکوله ورسره د هغه پیمپر او د هغه چې څومره د خوراک د پی او د څیزونه چې د هغې به هغه له خرچه ورکوله د ځوانانو لپاره بلا سود قرضې وي دا ټول ارڅه په لیبیا کې په 2010 کې و خو صرف څو میاشتې پس هلته کې خلک راپاڅېدل ویې وي مونږ حقیقي ازادي غواړو
هسې بې ساه دغه شانتې حقیقي ازادي چا نه په دې ملک کې الحمدلله موږ ښه ازاد یو ښه کولو ګرځو که چا موږ کوم ځای کې غلام دغه یو یو سړی د ځان غلامۍ د لیډره دغه غلامۍ نه ځان ویستل پکار دي او دې ملت تر اخره سای پرې چې عمران خان صاحب خو چې یاره زمونږ مداخلت دی او دغه دی نو ته دا اوس د وایم خمجنس پرست راغی دا ګرنیل عجیبه نوم یې سم د ګرنیټ نه وتلی دی دغه چې کوم د پذیرایي روانه ده په سوشل میډیا باندې او هغه هملته ناست د خپل مشروطیه دپاره چې کوم دی نو جیو ټي وي له اوس جواب ورکوي چې زه بیا هم وایم چې عمران خان دې رخا شي او ما ټرمپ سره دا خبره کړې ده که نه لکه زه به اوس هم ټرمپ چې کوم دی نو لکه دې وخت کې به زمونږ هر سالینال چې کوم دی نو ټرمپ دی علب خان داسې نه ده ګوره زه تاته یو خبره کوم د ګپ نه او د تعصب نه چې بار کې که نه دا ډېره خطرناکه خبره ده په سی حساب باندې ته پته لګي ګوره ته د موجوده صورتحال ته وګوره په موجوده صورتحال کې د پاکستان سټریټیجیک چې کوم دغه دي که نه حالات دي نو هغه ډېر زیات د اهمیت وړ دي نو که په دې حالاتو کې ټرمپ غوندې سړی راپاسي او هغه د پاکستان خلاف څه اقدام کوي د پابندو په صورت کې یا د امداد په صورت کې یا په نورو صورتونو ګوره مونږ خو هغه څه خو لا هغومره سټرانګ خو مونږ نه یو که نه چې مونږ ټولو خلکو ته شنه جنډه وخېږو یا سره جنډه ورته وخېږو ورته وایو چې یاره بس دغه د دنیا سره به مونږ چلیږو د دنیا سره مونږ روان یو په هغې کې لا وخت شته چې مونږ یو خودمختاره قوم جوړ شو په خودمختارۍ باندې مونږ خپلې خبرې اترې وکړو خو دلته کې دا کوم دغه چې شروع شوی دی دا کوم ټسل چې شروع شوی دی چې دلته نه خلک ټویټ اخلي هغه هلته کې شیر کوي او دغه ځای نه خلک راوړي دلته کې شیر کوي دا سیس چې دی دا د ملک دپاره د قام دپاره دا بالکل اډو ښه خبره ده نه اول خو دا نه پکار چېرې د امریکې صدر یا د هغې یو مشیر یا د هغې یو الچي چې دی هغه دې ته پاتې شو چې دلته کې به زمونږ یو چینل له جواب ورکوي او هغه به ورکوي داسې وایم دوی ځان لړخه کوي ګینې سم نه شي کولی دلته کې زمونږ په ملک کې چې کوم دی د بل چا څه کار شته دی نه او نه خو دې ځان له ډېر هم دوی لړخه کېږه نه خو زه ورته دا وایم چې یهودیانو دا ملګرتیا پرېږدی د دې نه واضح هغه دغه راځي اگر چې مولانا فضل الرحمن صاحب دا ډېر مخکې ویلو چې یاره دا دوی هلته کې چې کوم دی نه هغوی له کار کوي او نن دا کمې خبرې چې موږ وګورو نو په دې باندې چې کوم دی دا خبرې مخې ته راځي خالد منصور لوکل یو دغه ته به راشو اوس ما یو پریس ریلیز چې کوم دی نو هغه زما مخې ته تېر شو د پېښور بورډ نه 4-5 داسې کسان دي چې هغوی کیمرې پټې کړي دي او دغه کوم ځای کې چې کیمرې لګېدلې وي ته خفیه کیمرې وایي د یو خو دې کار د سیکرسۍ سره دی که نه سیکرسۍ مین چې هلته کې کم مارکس ورکوي نو د هغې دپاره چې کوم دی نو دا ډېر زیات اخم دی دا کیمرې ډېرې زیاتې اخمې دي بل به خلکو به دا شکایت کو چیرې دلته کې بورډ چې کوم دی نو هغه نمبرې خلکو له ورکوي پوزیشنونه ورکوي نو کله چې د بورډ سیکرټري مهدي جان صاحب رالو نو هغه ډېر زیات چینجز راوستل او زه هلته کې بورډ کې ماته پوسونه کول نو 41 سال بعد چې کوم دی زه دا چینجز وینم خو دې 3 کالو کې د بورډ نه چا شکایتونه نه دي کړي چې شکایتونه یې خلکو کړي چې کومه مافیا وه چې کوم به چې کوم دی نو دغه شانتې پیداګیر به یې کوو هغې کې 4-5 کسانو چې کوم دی نو اوس داسې چل کړی چې څو ورځې مخکې کیمرې پټې کړي نو ځکه به پټول چې هغوی ته وادې نه تکلیف وکړي تکلیف دا و چې پرچو کې نمبر بدلول لا بدلول د هغوی کوم غلا غلطي و هغه پکې کېږي بل د هراسمنټ زنانه چې هلته کې کار کوي که نه نو هغه انکوایري پکې وشوله انکوایري نه پس چې کوم دی نو ثابته شوه د هغې نه پس چې کوم دی نو شوکاز نوټس یو شمېر شوکاز نوټس چې کوم دی نو دغې کسانو ته ورشوې اوس دغې کسانو چې کوم دی نو نن ماسې یو خبر د مخې نه کېده نو په پېښور بورډ باندې الزام لګوي چې دې کې داسې بعضې افسران چې کوم دی نو دا په چور دروازه باندې راغلي دي خو د دې خپلې خبرې څه دغه نه دی کړي چې په ما باندې د انکوایري پسه ناسته وه او ما سره سو شو اوس د پېښور بورډ انتظامیه دا خبره کوي چې تر کومې دا کیمرې نه وي روړی نو په یو شان چې کوم دی نو نه پرېښودو محکمانه کاروي به هم کېږي CCPO سره خبرې هم شوي دي او د غلا FIR به پرې خو هم کېږي او د دې نه پس چې کوم دی نو ډسمس کوي یم برخاست کوي یم زه دې کې یو خبره کوم چې آیا لکه زمونږ د بورډ مشران چې دي دومره کمزوري شو دا ګوره سیکریسي ده په دغه ځای کې د ټول صوبې د ماشومان مستقبل دی نو په کار خو دا ده چې هغوی په دې باندې ښه کلیر یو موقف اپنو کړي او د دغې خلکو خلاف لکه چې کومه کاروي روانه چې دا زر تر زره پبلیک کړي لکه عوامو ته وښیي چې ګوره د دوی دا چل کړی و د دوی ګوره یو خو دا د بورډ بدنامي ده او د بورډ د بدنامۍ سره سره که ته دې خوا وګورې نو دا د ټولې صوبې بدنامي ده ځکه چې دلته کې د ماشومانو مستقبل په دې باندې خرابېږي نو دا خو ډېره زیاته سیریس مسله خو دې سره دا هم کتل دي په کار دا ده چې یاره لکه کوم انکوایري
کوم انکوایري چې کوي چې هغه په دې خبرو باندې ټارګټ کوي نو دا خو ډېر زیاتې لکه د فکر وړ خبرې دي لبخان دا څه ورکوټې خبره نه ده ته وایې چې دا لکه لوکل نیوز دی خو دا ډېر زیات مهم نیوز دی زیات نیوز دی خو ما خو ته خبر وکړه هغه کلیر کټ چې کوم دی دا خو پرشر راغی که نو دې دبو قسم خربې استعمالي چې په دې باندې به زه د بورډ افسران چې کوم دی نو بلیک میل کما او دوی به چې کوم دی زمونږ نه د انکوایري واپس والي خو دا ډېره غټه مافیا وه دا چا هم نه دړاقولې دا مهدي جان صاحب مسلسل چې کوم دی په دې 3 کالو کې ډېر داسې خلک چې هغه مافیا واغې ویستله په شب قدر کې داسې خالونه و چې هلته کې به انسپکټر ته نه چې انسپکټر به ته نه اکثر به په کمره کې به بند کړي یا به وشړه دې پیرې تیره پیر چې کوم اگزام و هغه مافیا یې ختمه کړله اوس په انسپکټر ځي او چې څوک نقل کوي ټیک ټاک په دغه خلاف کاروي کېږي داسې په پېښور کې په بعضې سکولونو کې دې پیرې چې کوم اگزام وشي لکه دې پیرې چې پرچه کېږي که نه نو د پېښور یا د 400 سټوډنټ سوال به چې کوم دی په چترال کې استاد چې کوم دی دوی سره رجسټر دی هلته به ګوري هغه ته دا پته نه لګي چې پرچه د کوم ځای را او د یو کوېسچن دپاره 10 منټ ورکړل مخکې به په سترګو پټو باندې به ډش مار به کو ډېر زیات چینجز راغلل اوس چې کوم دی کمپیوټرایز شو سوالونه کم ځای ته لاړل د کومو ضلعو ته لاړل او واپس را جمع کېږي او بیا چې کوم دی په هغه سیسټم کې هغه یو ځای ته بیا جمع کېږي او د هغه ماشوم مار چې کوم دی نو هغه دغه شي او د دې دپاره دغه ځای کې کیمرې لګېدلې وي چې د کوم ځای نه وخوځي کوم ځای ته لاړ شي دې کسانو دا کیمرې په ټولو مقصد یې دغه چې موږ ته خو د پیداګي دغه موقع لارې بندې کړلې بل دغه ځای کې به هراسمنټ هم روان و نو هغوی وي چې په یو شان هم نه پرېږدو زموږ پبلیک کړې ده درخواست هم راغلی باقاعده هغې کې هغه نومونه هم دي هغه شوکاز نوټس چې کوم دی هغه هم پبلیک کړي دي چې دا کسان پکې ملوث دي نو لکه زه دلته دا خبره کومه چې بعضې افسران چې ښه کارونه کوي نړۍ مات شوي یاره بس بیا نه کومه دغه خلک خپلې غلاګانې پټوي په دې ډېرو محکمو کې دغه شانتې کرپ خلک شته دي چې هغه مافیا جوړه شوې ده هغه بړاقی نه دغه د تنګي هسپتال کې ډاکټر ایم اس امین خټک صاحب هغه سره هم دغه شانتې لانجه ده نو د بورډ انتظامي په دې اخیری دا خبره کومه چې کلیر کټ دغه خلکو ته پیغام دی چې په یو شان د ماپ کېدو نه کیمرې چې تر کمې روړې نه وي کیمرې روړې بورډ ته حواله کړي د هغې نه پس په بیا خبرې اترې کوو خو تاسو دا کمې خربې استعمالوي دا کمې خبرې کوئ نو په دې خبرو کې سره کلک نه ولاړه علم خان دې سره زه یو بل خبر تاسو سره شیر کوم یاره قومي اسمبلی کې یو بل پیش کړي ډیجیټل پاکستان بل چې پاکستان به د دې ډیجیټلایزیشن لپاره کار روان دی او په هغې باندې خبره کېږي دا ته چې څنګه وایي چې لکه د بورډ سیکرټري صاحب یا چیرمن صاحب چې دی هغې لکه دا اقدامات وکړل او داسې د نورو محکمو پولیس چې هغه آنلاین اف آی آر یا د نادرې والا آنلاین سیزونه ورکول یا لکه کمپیوټرایزیشن په ریوینیو ریکارډ کې کوم روان دی د دې ټول ارسه د لپاره د ټول نه زیات ضروري سیس چې دی نو دا انټرنیټ دی او د انټرنیټ سپیډ چې دی نو هغه ته وګوره لکه هغه ورته واره کم دی په ځینو کې د نیش برابر دی سیګنل زمونږ د سره نه یو زمونږ د ټلیفون حل چې دی وختي مې په پروګرام کې پروډوسر صاحب ته وی چې راشه دا یو لاین مې چلی رشته په دا بل لاین مې نه چلی ما ته وی کتاب پسې سوې د پی ټی سی محکمه چې دا اذان له کرور دا خپل صوبه ده دا یو طرف ته موږ چې موږ د دنیا سره قدم په قدم روان یو یا قدم په قدم ور سره زو او بل طرف ته زموږ صورتحال چې دی هغه ورته واره باندې راښکته دی نو د دې لکه د نت دا صورتحال شو څومره دوی چې اوس چې موږ داسې کپنې راغلي لاول خو دا خبره هم ده څه خو دغه خبره د حکومت خبره خو داسې کپنې راغلي دي چې تا ته وي دونه ایم بي در کومه او یو ورځ به ټیکي 2 ورځې به خرابي ته پسې ټلیفون نه کوو په دې 400 کې داسې کپنې راغلي دي موږ پکې ټلیفون نه لګولي دي کنیکشن هم لګولي دي خیران بشي بس په ګنټه کې به کارو کې ګنټه کې به د پسې بند کی هغوی به بند کی بیا به ټلیفونو کې خبر ټیکېږي ښه تیو چک کا بیا به ټلیفون به ضرور کې نو هغه چې ستا سره یو کنیکشن یو ته بل کنیکشن ته کې دغه بیا له خرچه راځي نو دغه یو سیستم روان دی نو دا یو صورت حال هم روان دی هر څه کې پراډ دی دوکه ده خلک موږ پښتانه په شارټ کټ کې نښتو چې موږ په څه طریقه باندې چې ځان پوره کړو سیاست زمونږ په دوکه بالکل په دوکه معیشت زمونږ په دوکه انټرنیټ زمونږ په دوکه خوراک زمونږ لکه ټول ملاوټي په دوکه کپړه پیزار دا ارسه په دوکه باندې یاره مونږ ټول بس دوکه دوکې وو ته خپل سوچ وکړه لکه مونږ چې دا کمې خبرې کوو که نه لکه په دې ملک کې دا څه چې روان دي دا کوم صورت حال روان دی په داسې حالاتو کې چې یاره ته د دې معیشت دا خبره وکړله د
د سټاک ایکسچینج د خبرو وکړله چې نن سحر 1,16,200 ته رسېدلی و. اوس په دې حالاتو کې چې مل یا ډیفالټ کېده او یا مل چې کم دی نو لږ شانتې سمي طرف ته لاړه او په هغې کې ته داسې حرکات یې کوې نو لکه دا کم دغه دي هلته کې د وکیل چې کم دی نو ازریږي نه د مینډیټ خبره کوله چې زمونږ مینډیټ چوري شوی دی په پنجاب کې صحیح ده ابله چې عدالت کیسو نو وکیل بیا ازریده نه نن عمران خان چې کم دی نو هغه پرېښودله هغه مسلې پرېښودله چې دغه اړو څه مسله ده نه خو بس د ما د رخایې دا خبره که جوډیشل انکوایري کې هم دغه خبره ده ځکه چې خو د 9 مای خبره راځي نو زور یې همدله دی خو د 24-25-26 ته واقعه راځي نو زور یې همدله دی بل چاله نه دی دا کمې پایار چې 302 اوس درس شو په بشرا بیبي باندې په دغه باندې او بله یو خبره ته کومه دې وخت کې ګورئ لکه په کارو چې بشرا بیبي دې وخت کې په پنجاب کې ناسته وه دا مخکې چې حکومت و نو دا بشرا بیبي چېرته دی پښتونخوا ته راغلې ده دلته کې چېرته ناسته ده دلته کې ګوګي و خو څه وه هغې سره او هغه بزدار و هغې سره په کرپشن کې نښتې و چې هلته کې نشته نو د کرپشن دپاره دلته کې راغله دلته کې ناسته ده دلته کې 2 فیصلې کېږي د بشرا بیبي بېلې فیصلې دي د ګنډاپور بېلې فیصلې دي مل 2 کسه صوبه 2 کسه چلی نو امپیګان هم خیران دي چې مونږ چاله لاړ شو د 2 منو خو د 2 منو نو لکه پنجاب د پرېښوده او پښتنو ته تاسو جهادیان یې تاسو ډېر غیرتمن یې تاسو ډېر پښتانه یې او پښتانو غیرتمندو په دې خبرو باندې چې کم دی نو هلته کې ډي چوک کې پرېښودل او ته ترې روتښتېدې او ته وایې چې زه 12 بجې بالکل یوازې یم ښه دغه ټیم کې 20 څوک هم نو نه رانه مخکې څوک نو ده خالد خان بیا غوسه شوی چې ته چېرته وې نو دا ولې دا جواب ورکړي تاجالدین په ځای کې چې کومې خبرې اترې کړي خو دې خبرو ته وګورئ نو دې ځای امپیګانو ورته دغه چې ته خو بیا هلته کې زمونږ نه پټه شوې خو دلته کې امپیګان ډېر د لارو نه راواپس شوي دي ځای ته نه دي رسېدلي کارکون رسېدلي دي خو امپیګان د لارو نه دغه شي ځکه دوی ګرفتار شوي نه دي دوی ته پته وه دوی چې کوم دی په موقع باندې یو لیډرشپ تر اوسه دی کې ګرفتار ده شو یار دا هم یو غټ سوال دی که نه لکه دې کې هم ام پی او نه نشو ګرفتارېدلی ته ماته زه ما تا نه تپوس کړو دا تا مله جواب سره دا چې کوم د پراډو دوکا دلته کې چې پراډو دوکې روانې دا تضادات روان دي خو د لوبه دغه رنګ چې لیډرشپ دی موږ ګوره موږ به خبره دې ځای نه کله هم نه وباسو زموږ دا 11 کال دی 12 شروع کېږي صحیح ده 12 کاله زموږ د القوت شو په 11 کاله زه چې کله د 600 میټر سړک ته لاړ شم که نه د خلکو په پاسه کنځل تېرېږي او د خلکو په کنځل تېرې وي نه مې یونیورسټي ولیده نه مې کالج ولیده نه مې روزګار ولیده نه مې غټه منصوبه ولیده نه مې ډیم ولیده نه مې هغه 50 لک کورونه ولیدل نه مې هغه 1 کروڑ نوکرۍ ولیدې نه مې هغه 350 ډیمونه ولیدل نو لکه د چوتي پول دی ولته کې پکې پرېښې دا خو مونږ چغې سوري وهلې نو ډي سي ته چې کم دی نو راښکاره شو ټیکادار راغی وي تاسو خو چغې سوري وهلې خو زما په 1 کروڑ 20 لک روپۍ 30 لک روپۍ باندې دي د دې به څه کېږي مونږ وی الله به خیر کړي نو اوس چې کم دی هغه باندې کار روان شو دا هم شکر دی زه دا 600 میټر سړک چې کم دی لبخان شیرپور روډ خدای دې کړي چې دا سټیک ټاک جوړ شي او سار خان ته چې کم دی نو زه ډېر زیات نه دا نوم ولا چا ورکړی نو نوم چې کم دی که نه دا بس زیاتې کېږي په دې کې ګوره 2 پیرې ما کار وکړو دا ما کولو کو دې کې ما شینګلې واچولې دې نه مونږ اوبه چې کم دی لرې کړې په دې به دا سیاسي خلک هم تلل دا منتخب خلک هم پې تلل دوی به په بغو بغو کتل ستا د وینا نه پس چې دا ما پکې ته دا دونه کار وکړو دا نوم ولا تا ورکړی چې دا بلب خان شیرپور روډ جوړېږي او په دې کې چې کم دی زه د ابرار خان او اسرار خان ډېره زیاته مننه کوم او الله دې کړي چې هرې ضلع کې داسې افسران لاړ شي که نه دوی د ترقي وکړي د خپلې ضلعې دپاره سوچ کوي کې چېرته یو ویرات دی هغه ډک شوی دی خلکو ته ډېر زیات تکلیف دی که چېرته دا د 85 خبره ده 84-85 خبره ده زموږ د پیدایش نه که نه دا خو مشر خبرې کوي چې هغه ټیم کې جوړ شوی دی او دا زما مر پروګرام کې کال کوي نو د دې 11 کاله 12 کاله دو شنو چې دی رام نه ټیک کېږي امر ورو نو بس ته باقي خپل خوخه نو لکه زه بس خبره کوم خو هغه چې کوم خبره شو د نسته کې دا کم فایرنګ په موټر وې شوی دی سلور کسوي پکې مړ دي او یو کس پکې جوبل دي خدري کس مړ دي او سلور اطلاع را لکنه او یو پکې جوبل دي دا دښمنه وي نه زمون خلک په دې دښمنو کې په دې ځدي خلکو ته دا به خواسته پروګرام ختميږي او پر موږ سره ټاپک ډیر زیات خو بس خالد منصور موږ په داسې دغه کې چې مانه اصلي خبره کمی هغه مانه ایری شي و نه کړی شمه خو بهر خل دا خبره ته کوم ګران اوریدونکو ځان له ایمان مخوراوي نن په قبر کې څوک سملی زما قبر کې به زه سملم او زما سره به خپل حساب او خالد منصور به خپل عمل ذمہواری نه دا لیډران موږ لرازي نه دا موږ بچکول شي او څوک چې سیاست د دنیا د پاره دی کنه د دنیا کې چې کم دی نو دا دروغ
او دا فریب او دا دوکو دا پلاټ چې کم دی کنه د دې حساب کتاب موږ آخرت کې کیږي نو په دنیا کې هم رزق چې ګټي نو په حلاله به ګټي نو په دې ارس باندې نظر ثانیو کې دا څه خبره شي تاسو ته بد لګي دی برملا د مافي غواړو یا تعالی په دا شعر سره چې ګوته قلم کومه قلم شي تور ته به تور سپین ته به سپین لګم الله پامان ډېر زیاته مننه لب خان شرپو ګران اوردونکو دا زموږ نن نیوز رونډ پروګرام چې تاسو اورئ په پروګرام کې داسې خبره تاسو په تبه باندې نه دا نو هغه معذرت کوو او داسې دا زموږ په دې شعر سره به تاسو د خپل خبر راټول کوم چې دا دومره ډېر خلک تیروزي ولې په دې د شمار یو څو کسان پوهیږي په 0390 16 381 0390 16 381 په دې باندې تاسو موږ سره خپل رائے شریکولی شئ خپل پیغام موږ ته رالیږلی شئ خپل کوربه خالد منصور او لب خان شرپو اجازه ورکړئ خپل دعاګانو کې میاد ساتئ ستاسو دعاګانو ډېر زیات ضرورت دی ډېره زیاته مننه سبا به انشاءالله بیا په خپل پروګرام کې ستاسو په خدمت کې حاضر یو تر هغه پورې اجازه غواړو د لوی الله په امان